انن کول ڈرا کې موږ سره ورن د مینیو داسې موږ ټچ ورکړو صحیح ده کنه تاسو ته وایو چې ټایم کم نه مو سره او مینیو موږ شروع کوله کار کول ڈرا کې ستا بلې ټولز باندې کیږي کلاس وایز کته یاد اور غواړي مینیو موږ کو کنه مینیو لکه ما تاسو ویډیو زما موږ تیر یو کې ما سره شته ویډیو وګوري که تاسو مینیو یاد اور غواړي موږ بالکل د فاین نه شروع کړو په دې ګوندو باندې موږ ختم کړی دا ار یو مینیو موږ ځان ځان کړو د کیسې څومره کمانډ دي دا ټول موږ بیل بیل اگزامپل موږ کړی خو ډیټیل نه صحیح ده او دا فریک کې کار کوم نه فکاریږي چې بیا مطلب تاسو کتو نو ویډیو به وګورئ یا بیا موږ د ټیم بیا به صحیح ده اوس دي چې کوم پرون ضروري شي ان کمان هو ځنې ځنې هغه موږ ویډیو ارینج کړل کوم موږ پرون ویډیو کوم پکې ویډیو خشیه په دې کې مدا درې کمان ویډیو کنه صحیح شو کدا موږ ویلې دې لا کب جو خدا سو کوی گئی صحیح شو کنه کمباین هم پکې و بریک اپ فاټ موږ ویلې صحیح شو گروپ او ان گروپ یو سیمپل گروپ یو گروپ ته یو ان گروپ ته یو ان گروپ آل ولې موږ ویګې کنه گروپ او ان گروپ آل څه مطلب دی ان گروپ او ان گروپ آل کرنٹ گروپ لکه مطلب کوم یو دا جوړ کو کنه او دې ته یو بل دا سې جوړ صحیح شو دا به موږ جوړ کنه شو او دا سې دا ځونه مې سکله کنټرول سی گروپ مې بل دا کښانه مې یو سیس پر جوړ ٹھیک شو کنه دا مې دلته ولګا صحیح دی یم دا ڈیلیټ کو دلته را نه مری ټینګل بابا واستو اف 7 سره یا دا سم وو صحیح شو دا کله مې ورته او ولې دا سې واستو کنه اوس مې دا دا ځونه مې ځان نه گروپ کړ کنټرول جی ٹھیک شو دا ځانه گروپ یو دا ځانه اوس مدار ټول سلیکلو او دا می سیمپل بیا می گروپ لا صحیح ده اوس کو سیمپل ان گروپ وو منو صرف دا یو گروپ بمات شي او کو ان گروپ ال وو منو ټول بس شي ځانه ځانه شو ګره ان گروپ ال ټول ځانه ځانه شو دا ځانه شو ټول گروپ نه شو بمات شو صحیح شو کوم راځو بیٹ میپ ته ها لکه پټ کوم غویل کنه که تاسو خیر سه ټیکس به مولي کل کنه دا سرکل کې مون ټیکس ولي کل کنه دا واځي هغه جدا کول نو مله ولی مله دا سړي سرکل کې ډاټا ټیکس ملي ټولس دا سرکل ډیلیټ کول غواړ نو څنګه څه چلو کو دا سرکل دی ډیلیټ کو نو مله دا ولی مله وای دا څه کوي کوم څه پرې سرکل کې مې دا ټیکس ملي کړ کنه نو دا سرکل چې ډیلیټ کو مې دا ټیکس هم ډیلیټ کیږي دا ارنج ته برابر څنګه بس کوي بس وای ما کم نه مونږ سره یا سیبلیٹی اپ ایک فارٹ ون سیم کر کے لیکن بنوس کار میں کی ہوئی سیبلیٹ اپ ایک فارٹ تقریبا ون سیم بھی صحیح رہا ہاں نیگیٹو کی تو وہ تیرے ویڈیو کو بھی کر رہے ہیں ایک فارٹ پہلے کے نشتہ ما خو مخکې کړی دی که نه ویډیو کې زه به سه ویډیو ګورم چې څنګه څنګه اگزامپل ورکړی کړی دی مونږ صحیح ده ٹھیک شو نیکسټ مونږ ځو بیٹ میپ ته ها دغه هنر څه ضروري داسې نشته کنه بیٹ میپ ته ځو ټیکس رښتیا ټیکس پاتې دی ټیکس کې مونږ څه فارمیټ دی ګوره ما ټیکس ولیکو کنه دیزی نو دا ټیکس مونږ صحیح شو دا ټیکس مونږ ولیکو دا نه نه مدي کې زمو ټیکس او ټیکس فارمیټ اډیټ ټیکس ته مونږ سره نو دا ټیکس واپس اډیټ کې دا هو اډیټ کولای شي صحیح شو او دا اډیټ ته ټیکس اډیټ کې کوم ځای کولای شي یو کلیک دیو وګوره بل کلیک مو کا ګوره بل کلیک مو کا درې کلیک وګټه بل کلیک وګټه درې ټیکس اډیټ اډیټینګ د دې ځای نه کولای شي پلس دل دراشي دا ټیکس باندې څه وکړ پک ټول سلیکټ کا پک ټول او دا ټیکس باندې څه وکړ ټربل دا هو کلیک وګا بس چتو کلیک وګو کې به هو مپ مې روټیشن نه دي او چې درې کلیک به وکړو تاسو به ډیر ټیم تلار شي صحیح شو او به ته وایي چې دې کې فارمیټ ټریګر وکړو کنټرول ټی شارټ کټ او د دې فونټ سټایل چینج کې سیسټم چینج کولای شي سایز کمور کې سایز ور کولای شي صحیح شو اټالیک وی کې نه وی صحیح ده انډرلاین وی کې نه وی سنگ انډرلاین وی سنگل صحیح شو کنه ګوره سنگل دین ورډ څو مختلف کمانډ دي تک راشي ګوره دا چې تین تین مور وګورا اف لاين دلته ته شو ګلک چینجینګ وګرالې لاندې او ته لاين نه لګې ستاسو خیال یې ښه سنگل دین مور دا چې ګولګو دا وګورګو ډبل وګورو راځي کنه ډبل لاين ولګې ښکار دا څه صحیح ده دا به واپس نن کو بل موږ سره سټرایک ته ځم کوم یو کنه
قبل موږ سره اپر کیس وګوره یو سمال او کیپس دی کنه او یو آل کیپس دی سمال کیپس کې سره عجیب وګوره په دې کې داسې راشي چې کیپیټل ته واوړي خو اولنۍ دغه چې کوم دی هغه لکشن غټ راشي دی نورو په نسبت وګوره او که ته آل کیپس ته واړې نو بیا څه کېږي ټول یو شان صحیح شو لکه دلته هم دغه کیپس دغه چې کولی شي سمال نه لیټر ته ولیټر نه پوزیشن چرته سبسکرایب په سوپر سکرایب صحیح ہے کہنا سبسکرائب دے کو سپر سکرائب دے دا ہوں گے لے کر ٹھیک شو بل الائن دے الائن ہم کو لے چھ لیفٹ الائن کے سنٹر دے الائن کے رائٹ تک کم دے الائن کے ٹھیک شو اور سپیس دے کریکٹر سپیس دے کریکٹر سپیس اس تو نو چھ اے اور دا اس اور دا اے پر مینس کی کم سپیس دے ٹھیک شو اور ہم سو ورڈ سپیس دے اگر تو مطلب کراچی بے پاکستان کراچی اور پاکستان پر مینس کی سپیس پیدا اور لائن سپیس دے لائن سپیس لائن پر مینس کی سم سپیس ہو صحیح شو ہاں منگا جو سکا دس کا کنٹرول ہے دا ڈیلیٹ دا موس تو دا موس تو ٹھیک شو منگا جو ڈی جی نا کم سی طرح بیٹ میپ تھا صحیح شو کنا کستا سے خلالی بیٹ میپ تو منگا لالو دا ڈی جی نا والا دا ڈی تری ڈی ایفیکس نا دا ڈی جی پوری چی کم سوم رم دا مک سا دی کنا دا ٹول سی دی دا سٹائل دی دا مک کنا پری ڈیفائن مک سا ری تیار سٹائل دی جوڑ سٹائل نے لیدا پدی پسبان اپلائی کی کو بیٹ میپ پر تصویر اپلائی کی صحیح ہے کنا دا سٹائل نے دی خدا نے ایک ٹو کی دا دا بس اپلائی کی پر تصویر اپلائی کی تو دا زمون سره سره دا زمون سره موسیب ته بدی کو موږ کلر چینج کولای شو چې کو دا تصویر نه لري کنا مستغوا چې بدی باندې څه کول غواړم دا شیپ ز کنورټ کوم چرته بیٹ میپ دا چې دا ز بیٹ میپ ته کنورټ کوم دا بس شي تصویر بدی جوړ شي صحیح ده نو ما سو کو کنورٹ ٹو بیٹ میپ پر کم موڈ کی راشی سی مائی کے کی راشی جی بی مو چ سی مائی کے کی دین میں اوکے کو جدی نہ چھو چھو دا تصویر شو اس دے کلر دے چینج کو مگر کلر مری نہ چینج ٹھیک ہے بیٹی دا سدے ما سرا تصویر دے اس راز ما بیٹ میپ دا بیٹ میپ کی ما سرا ایڈٹ بیٹ میپ دے دا مو وے صحیح دا ایڈٹ بیٹ میپ ٹھیک شو مختلف دے کتے والے چ سنگا موڈ ورا چینج کی چ سادے کی سنگا کی گریس کی کم تصویر لگایو سو سوتا سدا سرے کلر تصویر دے اغم ته سیم پکې کولای شي کله ته سیده ته جدا ساده کوم کنه په دې نه ساده کولای شي بیا وګوره ګریس کې دی واړه او ساده به شي صحیح ده ٹھیک شو کنه لیکن وایټ کې اغم کولای شي موږ را شو دلته ٹھیک شو دلته موږ را شو 3D افیکټس ته په 3D افیکټس کې موږ سره دی ول نه 3D روټیټ ته 3D روټیټ صحیح شو دا یو پکې دی مختلف څه هغه دی پکې کنه موږ به چې تل دا 3D دا یو والو صحیح ده دا دلی دا طالبان کول دی مطلب دا چستا ڈائریکٹ دا پریویو څه کوي شو کوي در سره ما دې کې لک شان چینج کو کو غواړه سګي چینج په کې راځي کنه لک مې دا سګي غواړه ٹھیک شو غواړه غواړه ښکاری دا ستا صحیح شو مې سم غواړه یا کته ودا شلو ګجوړه کې چې هغه 3D شکل کې بیا ښکاري کنه صحیح ده ودا بتا دې مې څه کاری 3D کې ښکاري ګوره په دې شکل باندې تاولې تاولې چې صحیح ده کاری تاسو پنسل مې ټیک شو بل موږ سره دې کې بل هغه موږ سره کوم ولې ها سایلنت دې کې سلام دې دلګ وای دی په دې کې څه سټیپ رسټ ما مسیج نه دا دا زموږ سټول یو کړه دې کنه کدا کدا څه دا په کې وی بیا مو ته ماس څه دې لګا نو څه په رښنه راځي دا څه کار دی تو یو کړه دې ګوره دا څه څه نه دا چې کوم دې څه چر کیږي او وردا د دې سره نه سره دا کیږي پریس کیږي صحیح ده په دې کې زموږ سره اوس نشته دی دی باندې وتا سو خپل باندې دا امبوز دا یو سټایل له وګوره لګبار تر وته له شان تخکاری خدا پټیکس باندې صحیح ښکاری
زیره لیکل تاس خیالو کې کنه سراوتی لشان د ښکاری امبو سره ته امبو سټایل وي صحیح ده کنه خو بدی باندې اوس پته نه لګي کنه دا پټیکس باندې صحیح پته لګي دی صحیح ده پی وی پی ان کې اوریجنل کول کې صحیح ده به دي جن لري کلر مختلف سیټینګ ولا کول را کول کې صحیح ده ګری سکرین کې راځي اوس نو چینج کې راځي خدا ومو کینسل کو مو ول درا شو دي کې موږ سره یو دې پیج کرل لګې سره خدا یو زموږ سره لګې دي کې موږ سره ته ګوره دا کرنري دې پیج پیجونه اکثر تاسو نه دي کنه ما دا یو کرنر باغستو زوړه مچ دا کرنر ورټی کلی ودل ته ځان چې هاریزنټل دی ورټی کلی چې چلوا واسته پریویو مې وانه دا ګوره را دی په پاپر امول او شوی کنه یا کارډونه ماډونه خلک روکی یا پیج دا سره مړاو پله په پرین کې هم دا پېښانه لاغله چې دا پیج را مړاو کړی ما دا پر کوټ سره مړاول وړم صحیح ده کنه څومره را مړاول وړم نو رمړاو وړم ٹھیک شو کنه هاي ټیز سیوا کول وړم نو رم خبر وقتی دا دے رمڑا ویدو کنا او سو شو دا دے رمڑا اس کو زم چنے لگے رمڑا ہم دے سر تیرا پیج نہ راسو مل گے رمڑا ہم ہائٹ ولا کم ہم لگے رمڑا ہم دی سر اسو ہے بس دس ان کو لشی خدس ان کو لشی گورا ڈاکر ادا سی لیکن زمین چی ڈاکر ادا مادا سن نے خوددارا سا بدل لاشی سن لکی دو بار یا دے بل دینے والا پک کول غاڑے تاسو یو بل تصویر دے کنے دے شاہ تا کشان نہ غلا وستل غاڑے دا بیک سائیڈ ایکشن نو بدی باندې کلک وک کلر پک کم دینے والا وستل غاڑے کم دینے دی دو غاڑے دا کلر دا دینے والا وستل غاڑے نہ کلی باندې کلک وک تاسو بک تا چیز صحیح شو دے پوری شو کنا سیٹنگ اندا سو کولے شی او گدے سی مو ٹرانسپیرنٹ بکاری بیا ٹرانسپیرنٹ راجی ورا کور ٹی بی دل دا بو دا دا گوٹرا مولا ول والے دا مڑا مڑا ولے دا را مڑا ول والے دا مڑا مڑا ولے شو کوئی شو بری باندې صحیح ده کنا دا به کی دا سٹایل دا بتا سو ټو خپل چیک کوي یو ګور پرسپیکټیو دی دا هم نه کړه کی زیات پکاره یو ګور دا د داسې کومه دا کړه غره داسې ښکارې کی داسې داسې لګې ده لګه کله داسې کوڅه ته هغه جوړه کنه چې داسې کوڅه ته لیدې داسې دیوال لګه نه کور جوړه یې سګون دا ګور هغه کې بورډ لګول غواړي یا کور غواړي دا زموږ سره داسې داسې کوي ګور کور جوړه غواړي دیوال نه صحیح شو دسی واپس دسیم کالج دا بل نمبر دی ول سیټینګ واسطه شو ٹھیک شو مختلف سیټینګ دی دا دی ول سیټ او لیک مزید څه سیټینګ څه کولای شي کولای شي دا سیم کولای شي ٹھیک شو کرا چې څنګه دا وړه دی کی کولای شي کینسل نه کړو بل دې کې زموږ سره دې کریټیو کې دا پکې کریټیو کې موږ سره دې فریم فریم دا براشي او دا به جست اوکي کې ګور کریټیو کې فریم او دې نه اوکي دا سټایل دا سکسر دا سټایل دې دې اکثر سټوډنټ کارت کې درځي نه کېلې ته بالکل سټوډنټ کارت دې سې کارت یو کې نه کنه دا دا موږ سره کارت شو دې سپورټ ټیک شو دا سې کې درمو ټیک شو نمبر یو واغستو تم دې نه کو او دې کې موږ لیکل ټول کار
لاہور کا مکفور مطور کو اور جب ہے فل اور دائم تو سے کون ہو جائے گا اوکے میں کو وائٹ آؤٹ لائن اور تو کروسنگ ہو جائے گا صحیح چکا نا دس تا سو کولے سے صحیح دا کلر بہت تو مخ کی نہ اور کوئی بیارس تو کلر نہ چیز کی گیدے اگر تو تصویر لگے جی کسی کولے سے تصویر لگا ولے لازم سے تصویر دا نیم وغیرہ بھی من ویلی صحیح شو کنا سمپل کارڈ من جوڑ کو ٹھیک شو خدین لیوا دا سائز بو اپ گروٹ کوالٹی من کنورٹ کے لے رہا تھا صحیح شو نا بلان دی رو بیٹ میپ تو بلار شو کریٹو تو بلار شو فریم تو بلار شو دا بری سیٹ کو دی نے اوکے یا اتا سو کنٹرول جس سے بلار شو یا ببل جوڑ کو اب ڈیلیٹ ایف 6 دا ہوالو کلر بداول گٹ میپ تو بلار شو صحیح شو پدی سیزن ہو پوی شو کنا بھائی یو تاس چکے بس تارک تاس دار پریویو شو کے گنا دس از اپ کنے سٹچ دی وانے نے پوی گوں دیتا اس چینج نک بخلا میں سی گی صحیح دا لیکن وہ مزید من بلار شو ایڈٹ بٹ میپ تا ٹھیک ہے نا دس کمانڈ نے کو کتاب چلتا نہیں دی دی ٹھیک ہے دا وجہ ڈیلیٹ کم دا وجہ غلط کم اور دا وجہ غلط صحیح شو دا وجہ کنورٹ کم ستا convert to bitmap backup okay backup اور برابر شمٹ میں بودی جنا بس تراشم ایڈٹ بیٹ میپ کا صحیح شو وہ جمع سکور رپورٹ فوٹو فرینڈ ٹو بل پروگرام اپ کرے اس سکور فوٹو فرینڈ دس کولڈا سے ڈائریکٹ انسٹال ہی دا کولے شو کنا بدی کہ وزرا شم کم دیتا دی اخر نے کو دا شم کم دیتا فرینڈ ٹول دا بدی چکل موس لیفٹ لیفٹ بٹن پریس ہونی سما بدی کہ وڈیل ٹولز لا سے بدی کرا شم سپرائر ٹول دانو ټول ځای غاړه خبر کراپ ودا شي نه دیوره سکراپ کول غواړي کنه کراپ ودا ته پټو شاک کنه ستو ته کراپ ودا دې کې داس پور پټو پون ته لاش کنه شي شي کراپ کول غواړي هم کولای شي دا ګوره ایریز ایریز هم پکې دی کنه دا کارونه به کولای شي پټو شاک شان صحیح ده ضرورت کله راشي دې جن هم کولای شي دا ٹھیک شو کنه به بال ته ډایرکټ زی ٹھیک شو میچ وغیرہ په سیټ کې نو سیټ کولای شي دې کې ودا راشي نو راځل کولډرا ټول زم پکې دي سو ټول پکې نه پکې دي پټو شاک سنی نے ٹھیک شو دلتا بھایا شی سپری ٹولتا اخرین ٹولتا یہ دیدہ کرنا شی دا بزم ایک دیمائز کا ملک غٹ شی دا بھم کولا ہم صحیح شو وہ دلتا بھرتا تا دا شیزو ندی لکلی دی ستا چیزی بکار دی دا شیر کلی دی بٹر پلائی بکار دی زمان بٹر پلائی بکار دی شالو لکے ہوتا ہوگا نا مگا تیت دی مورا بدی کلک کو منو سکی گی پخپلا بٹر پلائی رائی یہ نیو پر تا شروع کھو دا سو جوڑی صحیح شو خدین علی واسطہ سے پکا دی ببل پکا دی گا یا وہ تے پکا دے وہ لمبی ہے تو اکثر لوگ بھی دی کہ نہ کھن تا کو ویڈیو کے تو ادا سنگ لے لے یا دا سکل نو دے سی شو کو ور والے وہ لمبی کو تو پاو دماغ کو شو لے سیدا اور اس پٹا شروع کا بس ٹھیک شو یا نور سی جنہ جو شو کو والے دا گرارے ورکی خو بدل بدل گرارے ورکی او اچھی ہے گلاس گلاس چین گم بالون دیگه تو خانه والے سے خبر ہو کہ بس خرص میں گئے دا خروٹ ڈگو ہے ڈرائی فروٹ دیگه نا ڈرائی فروٹ تو ضرورت نہ لے بس مطلب کارڈ والا جوڑے گا کارڈ والا جوڑے جا جلے پہ جوڑ گا بس یو شانی پکاری گا نا لگا یو کلک دیو کنا غدا ریک دیو کنا گول ٹریک کنا پیدا سمجھا آئی تینک یو شانی ورکے صحیح شو او دسی شری دم بالونه دی یا صحیح ده کنه دا صحیح ده دا بگی خریده
یخته و دا هغه ولا ګو دا موته نمبر پرست مو کنه ها نمبر پرست ته ودا اصل کې نمبر پرستی هغه دا بنور پسې کې دا غي پیر دا کې کنه هغه پسې رواني چې نور کم سي تجي دا پسې رواني کېږي پسې ځکه ته نمبر پرست وي دا غي عبادت کې دن ور کنه مطلب دا خلک نه کوي بنور پسې کوي یو کلک پہ کہو ڈبل کلک کے بدل ہے ٹھیک ہے نا بس گوری ڈبل کلک راضی کنا وہ زما بدل پکاری زما ڈبل کلک کو ڈبل کلک میں ڈبل ڈش کر ڈبل پکا دے کلک ہو کو میں ڈبل ڈش کر تو لگا کر رہا ہوں زگا مسلم دی نوید حال چھو ہاں دادا رن نم دی سیدی دا زما کو ڈیزائن کے بدل بدل پکاری یو شان ہم نے لگا ڈرائی فروٹ کے چیز مطلب ڈرائی فروٹ والے کا جوڑے کہ نا بس دا سیزن ہو چورا والے لیتے ہوئے لیں گے بس دا سیزن ہو آخر کے بعد کلوز کی او سی ہو گئی ڈراؤ کلوز کے دو آپ کے دادا را لے سیشو ڈراؤ کلوز کی ٹک شو زر دے کنا کہ سب کی اس کے اس کا ریشن کی ٹھیک شو اب کلوز کو یس کے پدی ونے پوچھ وے صحیح شو کنا نور کو کال ڈرا کی سی مشکل تے دس نہیں تا صرف ٹک لے کارڈ سے تو حضورت پہ کنش لگنا کوئی جوڑ کو گٹے من جوڑ کو بگے
او که به سبا جوړو کنه بیکګراوند بیکګراوند ته مو قبل جوڑے بیا وسیت نہ راجی کنا کافی بدوارے تقریبا دمرا اور رائٹ کلک بو کے بس کافی بدوارے جوڑے شیتا کھڑا سادہ کلر ور کے دادا غت ختمے دا بس ختم ہم دی دا سادہ بالکل بکار دے توراشی ساری تم نہ ہے تار دا بد کلک ختم کی دا ایفیکٹ ٹھیک شو کرا لیکن وہ بیٹ سے کل کے غو بو بولے کی ٹھیک شو دا بکوی چې کوم سکول یا نن مکتب ولیکي او دې ځکه هغه ولیکي اوس چې کوم سیم دغه جوړ کوو هغه شانه جوړه نه خدا چې دا ولیکي چې سټوډنټ کارډ که ساده دغه جوړ کړي دي کې چې څه ته ولیکي هغه جوړ کړي ته کلر ورکي یا ستا نو ورکه ساده لیکلو کې چې سټوډنټ کارډ چې ولیکي سټوډنټ کارډ که سرویس کارډ سرویس کارډ ولر کالج کارډ کالج کارډ یو کالج کارډ ټول خلک سټوډنټ کارډ دي سټوډنټ کارډ شې دا ولر چې سیو کې چې دا ولیکي سټینګ ولر برابر سایز وو ته دې نه ورګی چې کوم تاسو سایز تا په پیلو او تا ولې کې سایز وو لږ لا غټ کی په دې په دې مو کوم سره نه کې چلو هغه ګوره چې ورک شي کنه دا لک شان زموږ کې زموږ غدي کې اکثر داس کیږي به وبس کی یا یو فور بٹن مو به ته 3 بس کم نه مې پیج ډاون کړل ما هم نه پیج ډاون کړل ورسټینګ جو به یو کومه اور چې دې نه دا وته پک ټول یو کنه پیج ډاون بنوې ګورم لیکل مې وکړه دا لیکل مې وکړه ګورم دا سی وکړه کنه د دې ډایرکټ سیټینګ باندې کېدار ته ټیکس کې ما ویلو پک ټول ته ورار شي پک ټول وسالي کې وسته دې سیټینګ کې اس کو دلی سائز چینج کے جرس چینج کے لو پک ٹول نباد میں چینج کے اگے کی ڈائریکٹ نہیں کی گی بے سرکشت ہے دا خبر صحیح دا چکم سٹائل اور کیا ہوا تو وہ چیز ہے اڑے اس کا چور کول والی اگر وہ اور جب تو بیا مطلب تصویر دے بارے میں جو پیری دے تصویر بڑی کس نے لگا ابھی اتنا تو ہے چھپڑا تو میں سٹک پر تصویر سنگ لگا تصویر خبر اوره خدای کې ویسنګ نه کوي چې کیدې سکی ګاو څنګه او سیمه سره راوستې ده دې کې دا نشه نه راشي تصویر وځه چلو راو نه مزه تاسو وګورم سیستم سره یا دې نه به امپورټ تر خبر اوره کې تاسو کوی مشه کنټرول آی نو امپورټ کنه تصویر موږ څه ته پروت دی بډي سٹاپ باندې پروت بډي سٹاپ مې موږ سره پر ډری ډرایو کې پروت دی والا ای ڈرائنگ کې دمو سره او پکچر کې دا تاسو موږ راوړل دا به امپورټ کوو کوم دي تاسو ته به امپورټ کوو نو سیشو دا تاسو لا نه ودا موږ هدل ته کراوړو دا کې دې خدا کړنه لري مړاو نه دي کنه ته موږ د قشانې راوستل وړو څه چل وځه کوم زين کې نشته پاور کلپ مې ولا کنه پاور کلپ دا مسلیکو افیکټ ډول اټو په دې کې کې دن نه اوسل والی دی باندې وکړي دا دراله اوس په کې فکس نه راګا نو نو څه چې وکړو افیکټ پاور کلپ اډ دا ولا ښه ساي ته ورو
دلته به وګورئ چې دې خوا ددین دا د کوم چې داسې باډر دی دغه ستا ریکټینګل هغه به ښکاري هغې نه بعد چې کوم ایریا دا به کټ کېږي تو خیر وکړه چې کوم څه شي خو نه کټ کوي صحیح راځي که نه افیکټ او پاور کلپ دی نه پینسل خون بولا جو کرے ہو سادہ جو کو پاور کلپ تم ضرورت نہیں رہا اس کو ویڈیو سٹاپ کو مدد تھا منگو بولن دیر سمپل جوڑ لو بسو